السلام علیکم. امید لرم چې ټول به ښه وئ. نن به انشاءالله موږ ګورو چې آیا موږ خپل ځان دپاره یو داسې AI اسسټنټ څنګه جوړو چې هغه موږ ته کار کوي، یعنی چې کله د ضرورت په وخت کې موږ هغه ته صرف یو ورډ ورکوو، یو ټکی ورکوو، صرف هغه ته دومره هنټ ورکوو، نو هغه به موږ ته یو کار کوي. لکه یو څیز چې کوم دی، یو کس موږ ځان سره ودرو چې ته ماته د اوبو هغه ګیلاس ونیسه، نو دغه شان به تا ته د AI کار کوي، خو هغه ډیجیټل دی، هغه ډیجیټل اسسټنټ دی. نو راځئ چې وایي ګورو چې دا هر څه به موږ څنګه کوو. راځئ راسره. نو ګرانو پښتنو هغې دپاره به ټول ناول تاسو راشئ، چیټ جی پی ټي به تاسو اوپن کړئ، بیا به تاسو نیو چیټ باندې کلیک کړئ. صحیح شوه. او په دې ځای کې ګوره تاسو ځان لیکلو باندې پوهه کړئ. صحیح شوه. سټارټ نه د تاسو پوهیمه دې ځای کې ما ورته ویلي دي چې میں نے گوگل جیمینائی میں اپنے اسسٹنٹ جم بنانے ہیں میں نے گوگل جیمینائی میں اپنے اسسٹنٹ جم بنانے ہیں، جس کی ڈیٹیل یہ ہے کہ اوس ګوره ځان پوهوي ښه. فرسٹ جم لکه پہلے چې کوم د جم جوړوم صحیح شو، دغه کار به څه کا کام ہوگا کہ جب میں پک اپلوڈ کروں تو اس کا ایک ڈیٹیلڈ پرومپٹ دیں، اور دوسرے کا کام ہوگا کہ جس میں جو بھی ورड یعنی چې کوم هم څه زه پکې اچوم اپلوډ کوم. صحیح شو. اپلوڈ کروں انگلش کا اس نے مجھے اس کی انګلیش دینی ہے. بس لکه ګوره دلته ورته په پښتو کې هم ویلی شي، په انګلیش کې هم ویلی شي. نو دا دې ساده الفاظو کې ځکه پوهیوم میننگ اور اس کا یوز بتانا ہے، مطلب چې هغه د هغه معنی څه ده او هغه استعمال په کوم ځای کې ده. اوس تھرډ مو بیا ورته څه ویلي دي چې تھرډ ون از کې اگر میں چې آیا زه یو کار دی چې کوم دی هغه دپاره اس کے لیے کسی کام کے لیے یوټیوب چینل مانګو که یا پوښو، یعنی زه د یو یوټیوب چینل ته پوسټ ورنه وکم یا یو نوم ورسینډ کم. صحیح شو چې مطلب دې کار دپاره کم چینل بیسټ دی، نو هغه یوټیوب چینل لینک او د هغه نوم ماته وښایي. صحیح شو. نو ګوره دا درې هغه ما ورکړو او دې ځای کې مو بیا ورسره څه لیکلي دي تو آخر کی گورا تو ان تین جیمز کا مکمل نیم اور ڈسکرپشن. صحیح شوا. نیم ڈسکرپشن شارٹ یعنی شارٹ ڈسکرپشن اور ورسره د دې کار لیک کې دو. نو ګوره دا مې چیټ جی پی ټي ته ولیکلو. اوس ګوره ماته په دې ځای کې د دې هغه آنسر باندې شروع شو او لګیا شو. دا ټولې ماته راکړو جیم 1 امیج پرومپټ جنریټر دی او دغه شان ورسره جیم د دې هغه ډسکرپشن دی جیم 2 دی. صحیح شوه. سمارټ انګلیش میننګ اسسټنټ دغه شان د دې شارټ ډسکرپشن دی او د هغې کار دی چې څه کار به کوي. صحیح شوه. اوس مخکې هم پوهیم ډېر انټرسټینګ دی، خو دا ویډیو را سره پهله سټارټ نه وګورئ چې تاسو به لږ پوه شئ. دا مکمل ډیټیل یې ماته راکړو. صحیح شوه. اوس ګوره په دې ځای کې موږ سره جیم 3 دی، سمارټ یوټیوب چینل ریکمینډر، مطلب موږ ته د یوټیوب چینل نه میښیي چې که موږ ورته تپوس وکړو چې آیا د دپاره کوم یوټیوب چینل دی، د هغه لینک به هم راکړي او ورسره به موږ ته د هغې نوم هم وښایي چې دا یې نوم دی او دې کار دپاره دا چینل استعمالیږي. نو ګوره زه پلس نشان باندې کلیک کوم او په دې ځای کې سمپل زه لیکم چې ګوګل جیمینائی د ځای کې کراشي خو نشته دی. نو جیمینائی به تاسو ولیکئ. صحیح شو. ګوګل جیمینائی تاسو به استعمال کړي که نه وي استعمال کړي، ما ویډیوګان نشته دي، تاسو سمپل په دې باندې کلیک واخلئ. صحیح شو. په دې باندې سمپل یو کلیک وکړئ نو تاسو سره به آلریډي لاګین وي او که نه وي لاګین تاسو به لاګین کړئ. دې ځای کې یو دی ایکسپلور جیمز، په دې به تاسو کلیک کړئ. صحیح شو. ایکسپلور جیمز دا تاسو ته ښکاري دا آپشن. سمپل به تاسو په دې باندې کلیک واخلئ ایکسپلور جیمز باندې. ټیک شو. په دې کلیک کړئ نو تاسو سره به دغه شان انټرفیس راشي. د دې کې موږ سره یو آپشن دی، نور هم ډېر شته دي، هغه کریټ شوي دي. یو نیو جیم آپشن دی، په دې به تاسو کلیک کړئ.
دې ځای کې ګوره ټول ناول موږ نه نیم غواړي صحیح شوه یعنی ګیو یور جیم نیم ته دې ته څه نوم ورکوي صحیح شوه نو موږ راځو ټول ناول چیټ جی پي ټي ته او هغه چې کوم نیم دی هغه موږ رایټ کلیک کاپي کوو دا تاسو موبایل کې هم کولی شئ صحیح ده ضروري نه ده دا به تاسو کنټرول وي سره دې ځای کې پیسټ کوئ اوس ډسکرپشن ته راځو دغه شان هغه ډسکرپشن هم موږ د دې نه کاپي کړو رایټ کلیک کاپي یا کنټرول سی هم تاسو کولی شئ نو دا به اوس موږ دې ځای کې پیسټ کړو ټیک شه دا موږ پیسټ کو اوس د دې کار چې کوم دی انسټرکشن مطلب ته دې باندې څه کار کول غواړي نو هغه موږ د هغې چې کوم ورک دی هغه موږ دې ځای کې کنټرول سی کنټرول وي کړلو صحیح شوه نو اوس په دې ځای کې دا زموږ هر څه وشو تاسو به څه وکئ او سمپل دې ځای کې د سیو یو آپشن دی هغې باندې به تاسو کلیک کړئ او دې ځای کې سټارټ چیټ تاسو به دې باندې کلیک کړئ دې سره تاسو اوس خپل کار دی نه اخیستلی شئ نو ما سټارټ چیټ باندې کلیک وکړلو اوس زه تا ته ښایم ګوره د دې نوم د دې کار دی چې دا به موږ ته د پکچر هغه پرومپټ راکوي نو زه فایل باندې کلیک کوم یو پکچر اپلوډ کوم ورته صحیح شو فار ایگزامپل دا پکچر دی ما دا راویچت کو ټیک شو اوس ګوره دا چې څنګه اپلوډ شي زه یې ور سینډ کړم نو دا به څه وکړي ګوره ورته تاسو یې ګورئ دا څومره انټرسټینګ دی او دا څومره مخکې روانه ده ای تا ته ګوره خیال دی ورته چې دی موږ دا څومره هایلایټ او څومره په ښې طریقې سره هغه د دې هغه ټونه دې کې کلر کوم استعمال دي د هغې کوډ څه دی مکمل هر څه یې موږ ته راکړو اوس دا چې ته کاپي کې سمپل نو دې نه ته بل پکچر هم ځان ته دغه شان جوړولی شي چې هغه به تا خپل پکچر شي صحیح شوه اوس ایکسپلور جیم باندې کلیک کوو بل ته راځو په دې خو تاسو پوه شئ چې دا پکچر ورته موږ اپلوډ کوو نو دا به موږ ته د هغې پرومپټ راکوي صحیح شوه اوس سمپل دا بل چې کوم دی موږ د دې ځای نه کاپي کوو رایټ کلیک کنټرول سی زه زر زر کوم ځکه چې اوس تاسو پوه شوئ پې ټیک شوه دې ځای کې بیا دې باندې کلیک کوم او دې ځای کې کاپي او بیا په ډسکرپشن کې مې د دې هغه ډسکرپشن پیسټ کو او ورسره د دې هغه چې کوم فل ډسکرپشن دی یعنې د دې کار دی د دې انسټرکشن دی چې ته به څه کوې هغه مې پیسټ کو او سمپل به دې سیو آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ اوس دغه شان دا هم موږ ټرای کوو چې آیا دا څنګه کار کوي سټارټ چیټ باندې مو کلیک وکړو او په دې ځای کې سمپل اوس موږ دې ته یو ورډ لیکو یعنی دا موږ ته د یو ورډ هغه انګلیش معنی راکوي د انګلیش هغه ډیټیل به راکوي چې آیا د دې څه ډیټیل دي نو اوس دا هم زه تاسو ته ښایم فار ایگزامپل په دې ځای کې زه ورته لیکم دې ځای کې به زه ورته ولیکم چې پرنسپل نو پرنسپل زه دې ته اوس لیکم اوس ګوره ښه چې څه کمال کوي نو دا دومره د کمال هغه آپشن دی په دې کې نو دا تاسو ته ښکاري چې پرنسپل مینینګ سمپل ایکسپلینیشن د موسٹ امپورټنټ چیف or highest in rank it often referred to the head of school or main sum of money نو دا قشن adjective دی وخلو دا noun part of speech دی وخدلو او synonyms دی وخدلو example دی وخدلو چې آیا د دې مثالونه سدي او د باندې تاسو څنګه ځان پوهولی شئ نو مکمل زه په ډیټیلو کې نه ځم هغه تاسو خپله وګورئ صحیح شو دې ځای کې زه یو بل ټرای کوم صحیح شو بل درته ټرای کوم چې تاسو ته اندازه وشي نو فار ایگزامپل په دې ځای کې زه ورته لیکم لیډر مې ورته ولیکلو صحیح شو لیډر نو اوس په دې ځای کې موږ ته د لیډر هغه هر څه راکوي چې کمانډز وي او په کنټري کې یا په ارګنایزیشن کې نو دغه شان مکمل چې کوم دی د هغې ډیټیل یې راکړو پارټ اف سپیچ سینونیمز او د هغې اګزامپلز دا ټول یې راکړو صحیح شو نو دغه شان دا زموږ هغه د انګلیش زده کړې دپاره یو جیم شولو صحیح شو زموږ اسسټنټ شو نو دا موږ ته کار کوي ایکسپلور باندې کلیک کوو هغه بل چې موږ کوم جوړ کړی هغه به پکې ایډ کړو چې آیا هغه موږ ته څنګه ریزلټ راکوي چې د یوټیوب چینل نوم مو ته ښایي صحیح شوه نو سمپل دی هغه نیم زه کاپي کوم نیم ضرورت نشته وټ ایور ته څه ورکولی شي خو د دې هغې کار چې کوم دی هغه ډېر ضروري دی نو د شارټ ډسکرپشن هم ما کاپي کړلو دې ځای کې او دې ته به راشم شارټ ډسکرپشن دا مې پیسټ کو او ورسره فل ډسکرپشن به تاسو دې ځای کې کاپي کوي فل ډسکرپشن او رایټ کلیک کاپي او راځم او دې ځای کې مې پیسټ کو اوس سمپل دا به تاسو بیا هغه شان سیو کوئ صحیح شوه او دا چې کله کریټ شي سیو شي نو تاسو سټارټ چیټ باندې کلیک کوئ نو په دې ځای کې اوس موږ دا ګورو صحیح شوه اوس فار ایگزامپل دې ته زه لیکم چې ګرافیک ډیزاینینګ صحیح شوه اوس دی به موږ ته اټومیټیکلی ښایي د دې په دماغو کې دی چې ګرافیک ډیزاینینګ دې ته پوس وکړو نو دا چینل غواړي صحیح شو د هغې لینک غواړي یا د هغې نوم غواړي یا د هغې ریفرنس غواړي نو اوس دا ته ښکاري چې دی ماته د چینل نیم فوکس ایریا چې په څه شي باندې فوکس کړی دی او د هغې لینک نو دا یې موږ ته لینکونه راکړو دا مکمل ډیټیل راکړو ستوري ګرافیک ویل پیټرسن یا سایم ډیزاینر
نو فار ایگزامپل زه د یو لینک باندې کلیک کوم صحیح شو آیا چې راځي دا دروغ دی او که رښتیا دی ما سره انټرنیټ لږه مسله ده نو دا تاسو لیدلی شئ چې دا د هغې یوټیوب چینل دی صحیح شوه د هغې مکمل ډیټیل دی او دا ما کټ کو نو دا تاسو لیدلی شئ چې زه چیټ جی پی ټي ته راغلم او په دې ځای کې زه یو بل څیز تاسو ته ښایم چې هغه تاسو اکثر تپوس کوئ نو ما ورته دې ځای کې څه ویلي چې اچھا اب ایک ایسا جم مطلب اوس یو داسې جم چې هغه مین چې کم کار وي مطلب جس کو میں ایکسل کا فارمولا دوں مطلب چې زه ورته د ایکسل فارمولا ورکم اور وہ مجھے سمجھائے مطلب ما هغه پوهه کی صحیح شو اور مجھے بتائے اور بتائے بھی کہ یہ کس لیے یوز ہوتا ہے مطلب چې زه کله دیته د ایکسل یو فارمولا ورکم فار ایگزامپل اکثر مو ډېرو فارمولو باندې نه پوهیږو نو هغه فارمولا چې زه ورکم نو هغې ما ته مکمل ډیټیل راشي چې آیا دا فارمولا په کم ځای کې استعمالیږي او څنګه استعمالیږي اوس ګوره دا جیم چیک کوو صحیح شوه دا ډېر ښکلي دا تاسو ته زه صرف اګزامپل در کوم خو دغه شان تاسو ځان ته وګورئ نو ګوره په دې ځای کې اردو سمپل اینډ ایزي اردو مطلب چې په اردو کې به هغه مونږ پوهیږي صحیح شوه دې ځای کې ما ورته اردو هم مینشن کړي وو هغه یې سمې ته کټ کړې ده نو ګوره دې ځای کې رایټ کلیک کاپي او دغه شان زه سمپل راځم ایکسپلور جیم باندې کلیک کوم او په دې ځای کې سمپل نیو جیم باندې کلیک کوم هماغه طریقه ده او دې ځای کې ګیو یور نیم پیسټ کړو صحیح شوه ورسره د دې چې کوم شارټ ډسکرپشن دی هغه به دې ځای کې پیسټ کوم کاپي رایټ کلیک کاپي او بیا به په دې ځای کې پیسټ کوم او دغه شان چې دا شو صحیح درغلی نو دې ځای کې بیا د دې چې کوم فل ډسکرپشن دی په دې باندې رایټ کلیک کاپي او دغه شان بیا دې ته راځم صحیح شوه په دې ځای کې صحیح ده جی دا خو چېرې نه دی چلو صحیح دی مونږ دغه پیسټ کوو دا مې پیسټ کوو او سمپل چې کوم دی سیو باندې بټن باندې مونږ کلیک وکړو نو اوس به دغه هم چې کوم زمونږ جیم دی دا به هم کریټ شي او ګورو دا خوندور جیم دی صحیح شوه دا چیک کوو نو ګوره اوس دغه شان دا هم زمونږ کریټ شولو او مخکې ګورو چې څه کیږي چلو کریټ شو نو اوس دې نه مونږ تپوس کوو چې آیا د سم اف چې کومه فارموله ده هغه څه دپاره استعمالیږي اوس په تاسو ته وښیي صحیح شوه سم اف صرف سم اف مې ولیکلو بس نور ډیټیل ضرورت نشته نو سم اف فارمولا کی اردو میں وضاحت سم اف ایک ایسا فنکشن ہے جو آپ کو ایک رینج میں موجودہ سیل کو صرف اس کی صورت میں جمع کرنے کی اجازت دیتے ہیں مطلب چې کرایټیریا تا ته ښایي که نه مطلب ته پکې یو شرط ورکړې چې فار ایگزامپل کوار دی پېښور دی کې بیکې دی سوري دغه شان نور چې کوم شعرونه دي صوابۍ دی بونیر دی په دې ټولو کې ما ته د مخصوصو ځایونو د هغې چې کوم هغه کې سیل شوی دی د هغوی ډیټیل معلومول دي نو هغې دپاره سمې فارموله استعمالیږي صحیح شوه دغه شان مکمل ډیټیل یې راکړو زه په ډیټیل کې نه ځم ځکه چې بیا به تاسو وخت ضایع شي نو دغه شان فار ایگزامپل زه دې ته یو بله ورکوم د دې خلاصه سمري تاسو لیدلی شئ هغې نه به تاسو ته ښه پته لګي نو په دې ځای کې زه اوس یوه بله ویلوکپ فارموله ده هغه ورکوم صحیح شو هغه هم تقریبا دغه شان کار کوي خو هغه لږه ایډوانس ده او لږه پیچیده ده لږه مشکله ده صحیح شو نو ویلوکپ ورټیکل لوکپ کا مخفف ہے یہ ایکسل کی انتہائی اہم اور دغه شان ډیټیل زه نه ځم پسې نو مقصد یې درته دې ځای کې ښودلی دی او دغه شان د دې کار یې درته ښودلی دی او دغه شان تاسو هغه لیدلی شئ چې د دې سمري کمري په هغې کې باندې به تاسو ډېر زیات ښه پوه شئ نو امید لرم چې په دې به تاسو پوه شوي وئ دغه شان ښکلي جیمز تاسو هم ځان ته جوړ کړئ او دغه شان نورې ښکلي ویډیوګانو لپاره زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او دغه شان موږ سپورټ کوي چې زموږ هغه انرژي نوره هم سیوا شي او تاسو دغه شان ښکلي څیزونه راوړو موږ ته راکړئ اجازه د الله په امان